د ملي دفاع وزارت سرپرست د چین هیواد له ځانګړي استازي او سفیر سره وکتل. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد د افغانستان په چارو کې د چین هیواد ځانګړي استازي ښاغلي یوشیا یونګ او سفیر ښاغلي ژاوشنګ سره په خپل کاري دفتر کې وکتل او خبرې وکړې. په دې لیدنه کې دواړو لورو د اقتصادي همکاریو د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا، سرحداتو، پانګونې او نورو موضوعاتو په اړه نظرونه تبادله کړل. همدارنګه د ملي دفاع وزارت سرپرست چین د افغانستان د خلکو لپاره یو شریک ګوند او مهم کارو باله او په ګډو برخو او همکاریو کې د ملي دفاع وزارت پر ژمنتیا باندې ټینګار وکړ. دغه راز د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د افغانستان لپاره د چین له ځانګړي استازي یوشیا یونګ په کابل کې د چین سفیر ښاغلي ژاوشنګ او ملپلاوي سره ولیدل. په دې لیدنه کې د چین ځانګړي استازي پاکستان ته د خپل سفر په اړه معلومات ورکړل. ویل هیواد افغانستان د اقتصادي پیاوړتیا، د اړیکو د پراخولو او همکاریو د زیاتېدو هڅې کوي. نوموړي زیاته کړه، چین په نړیوالو ناستو کې د افغانستان له دریځ ملاتړ کوي او لیوال ده چې له افغانستان سره خپلې اړیکې نورې هم پراخې او دوامداره کړي. ښاغلي یوشیا یونګ د افغانستان، پاکستان او چین ترمنځ د اړیکو د ښه کولو او تفاهم په ټینګار سره وویل، په افغانستان کې په تیرو درې کالو کې د پام وړ پرمختګونه شوي دي. افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي زیاته کړه، د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا، ارزښتونو او خپلواکۍ ته درناوی لري او کوښښ کوي په افغانستان کې د پانګونې په پراختیا سره د اقتصاد په پیاوړي کولو کې ونډه واخلي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د چین له ځانګړي استازي څخه د مننې ترڅنګ وویل، افغانستان له چین سره ښې اړیکې لري او دا مهال د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري او اقتصادي همکاري مخ په پراخېدو ده. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال وویل، اسلامي امارت ټولو ګاونډیانو او نړیوالو ته ډاډ ورکړ چې له افغانستان څخه به هیچا ته ګواښ پیښ نه شي او په تیرو درې کلو کې خپله ژمنه په عمل کې هم ثابته کړې ده. مولوي عبدالکبیر څرګنده کړه چې افغانستان تازه له جګړو راوتلی او د ملي اقتصاد د احیا او سیمه ییزو همکاریو د پراختیا لپاره هڅې کوي. سیاسي مرستیال په سیمه کې د ثبات د ټینګښت لپاره پر سیمه ییزو همکاریو ټینګار وکړ او ویل، افغانستان د اقتصادي ثبات پر لور ګامونه اخلي.